علیکم جناب چارسدا پروپرٹی آن لائن سے لو پختون خان ٹائم طرف نا اجازت خالد ما حاضر ما ہمیشہ تا کوشش کو جی پاک ساک زین رتا خو او داس زین رل کو جی تا ستا نقصان اون رسی تا ستا تکلیف اون رسی ما چارسدا شہر تا تقریبا 2 کلومیٹر پاس لے کی یعنی مین فاروق اعظم چوک نا 2 کلومیٹر پاس لے کی مین روڈ تا سو کتے شہر بہترین روڈ دے پدے روڈ کے کیس دے دا ما ہمخ کرو کہ من گتا تو خو ہمیشہ متاز ڈیمانڈی چر خز در کو دو نمبر یا سر نو دا ما ہمخ کر کہ دا کلر فل تے گورن دے کے باقی دا گیس میٹر لگے دے دا نور چې کوم دی دا کلر فل وینه جی دا گیس میټر لګیدل لري خو دې خواته چون کې آبادی لانیشته نو دی وجنه گیس میټر لاس نشته کنه جی مثال که دغه آبادی نه دال دن نه دغه جمعه تر سنو دغه ته گیس میټر ځکه نشته دا مې نو ګوره مې نور باندې دا جی دلته موږ سره جناب موږ سره زمکه راغلی دا اور محدود پلاټونه یعنی کې یو لس ته پلاټه پر راغلی دی جناب دونه دیم نه جی او دې پلاټینګ کړي جناب کده خواته موږ لار شو دی دا ته جی نو په دې ځای کې موږ سره یو تقریبا یو لست پلاټ راغلی دی کې 5 مالی دی 7 مالی دی 8 مالی دی 10 مالی دی د روډ نه دا رومانی پټی چې پریک دو دا پلاټ خو زرخه از ما کړه پټی دی خدای یو رور پکې زه خرسی نه پیټه لارې دا نه پټه یعنی کې ټریکټر ټرالی سودکی وغیرہ و پیرات لیشی او دا سیکنډ نمبر پلاټ ته جی کمنګو ګورو دا دویم نمبر فلور ته او دا نه فیټه لار باندې دا دویم نمبر فلور ته جناب پدې کې لسته پلاټ موږ سره راغلی دي 80000 روپے مارل جی دا مین روډ جی دا که تاسو ګورئ دا باران بیگا شوی لري چونکی پرون ډیر تیز باران ټول صبح کې دی هور چار سره کې ټول شپم شوی لري نو دلته جناب موږ سره دا روډ دی جی دا تړو منی پټې چې پریک دی جی دا یو نو پسې دا دویم او دا دریم نمبر پټې چې دی نو دغه کې جی موږ سره یو نلسط پلاټ راغلی دی 5 مالیم شته 10 مالیم شته نه فوټه لارې ده او کوم ځای کې چې دا پلاټینګ موږ کوو نو هلته به 12 فټ جوړو لکه دغه درې فوټه به موږ زیاتې کوو تاسو وګورئ با کې دا باندې خلک موجود بهترین لوکیشن باندې جناب دلته موږ سره زیر آغلی دی دا که تاسو سوکم خواهش لره چې مین چارسدی چوک سره جوخ آباده سره نزدې په ښه لوکیشن باندې زیر غشتل غواړئ نو جناب موږ سره دا دی په 80000 روپۍ مرله ده خو په لسو مرلو کې 2 لکه بیانه به راکې بقایا 6 لکه روپۍ چې دي دا په 2 کالو کې را رسوی 25000 روپو د حسابه که یو سړی وایي چې نه زه 5 مرلې لم نو په 5 مرلو کې 1 لک بیانه ده جناب او بقایا چې کوم دی د 12000 روپو د حسابه ماهانه قسط دی څوکم چې خواهش لرې چېرې زه ځان له په 410 شهر کې اندرون شهر کې ځای اخیستل غواړم نو بالکل راتلی شئ نن 10 تاریخ دی جناب اور د جمعې ورځ ده په نومبر میاشت 2022 صحیح دی جی اور بیگا باران شو نو چونکه دغه ځکه ځکه خټې وې د لارې کې دا 9 فټ لار ده وسري آبادی کورونه هر څه کته شي کدا سو ګورندا موټر وې ته تلل ده موږ کوشش همیشه دی چې تاسو له مطمئنه سرمایه کاری کو او دو نمبرو نظر د خلاص کو کله چې تاسو ډاون پیمنټو کې داغه مطابق پتا وسته نیم انتقال وړي نیم پتا وسته بقایا پاتې شي جناب چې کله تاسو پیسې ختمه کې بقایا انتقال به هم تاسو ته د موقع دا یوې کوتي د سلو نمبر او د سلو حسرو انتقال باندې درکو دوه نمبرې وسنه کو دا خټکلې ایریا وته وي خټکلې دی جناب په 400 کې موټر وینا د غلار تلې وا او دا تر تکو ګورینو دا جناب 400 جنکو کالج مرکز تبلیغی او دا غین علاوه د لکانو کالج سکول نه هر څو سجوختی تقریبا 3 کیلومتر کې تاته جناب دلته په دې روډ باندې څنګه چې دا طرف ته تخیم جی په دې روډ باندې چې لګ مخکې لاړ شنو تقریبا 3 کیلومتر کې مین فاروق اعظم چوک ته 400 دا موټر انټر چینج او وسري نور روډونه وغیرہ کوشش مو دی چې پاک ساک زین در کو همیشه ته دا وایو نمبر چې کما چوم دا د هغې خلکو لري چې از مکی وي نو کوشش کوي چې کله ته نه خریداریو کې نو ماته لګوای چې آیا دوکه خور سره نه نکړي دو نمبرې خور سره نه نکړي همیشه تاسو ډایرک راشه ډایرک ځای والے کار د لوګوري د روپیا شه د باندې په لس خلک خو تاسو یې جو بس هغه را لګري ما او هغه بس د باري سړی نو دو نمبر خلکو ته مینه لري نه جی زه د خپل ځان ذمہواری لم ما کوم مکه تا ته خوله کله چې ته خریداری کې راشه ما ما مخ چې کله پیسې ورکې لګ ما کینا ولي کل کې نو کم اس کم ما کینا ما پاغه ریکارډ کرا ولې چې آیا تاسو را دو نمبر یو نشي اسې نه چې سبا لا پښیمانه بیکار زیدل لري کی د سلو نمبر زیدل لري کی خسرې بدلی وی موقع بدلی
انتقال بدلی نو دو نمبر نه بچکی دو را پر لګ ما کې نه وې ځکه چې ز خپل باندې صحافی ما او بیا زده پټواری نه چې کل زدل چې کوم نو هی کې بیا دو نمبر نی ته یوې ګوت انتقال خټ کله 400 کې د مرکز شاته جنکو کال له لکانو کال سره جوخت تحصیل چوک نه 3 کیلومتر فاصله کې دا زیاده او 80000 روپے ملدا یعنی کې لسو مالو اتل کر راځي او د پنځو مالو سلول لک روپے راځي سلول ملک روفو کې جناب چې کله تاسو یو لاک روپے ورکې نو بقایا و 2,500 روپے ماهانه کې ستور کوي دا غین علاوه نه پټلار ده لسو مالو جناب اتل کر روپے ریچ 2,00,000 روپے ورکې بقایا چې کم دې دو کالو کې بیره رسوي سلیل زروپے میاش 15 زروپے میاش کې سراځي شهر کې چې خلکو تورې چې پاک ساک زینا او اعتمادي زینا غشتل غواړي 400 کېږي.